علیکم ورحمت الله. زه ساجد خان د رائټ ټایم پراپرټی نه. دا موږ سره یو داسې اپشن راغلی دی کور ډبل سټوري کې څلور دکانونه پکې دي چې انشاءالله تاسو نسلونه به یاد ساتي. ډېر د واري او ډېر مناسب قیمت باندې لوکیشن که موږ وګورو نو بالکل مین روډ د میا روډ چې دی په راولپنډۍ کې دا بالکل نږدې دی موږ سره او بالکل یعنې کې 1 منټ په فاصله کې دی. تاسو ته کور ښایو راځئ چې وګورو. دا فرنټ دی د دې ډېر زبردست کارنر کور دی. دا فرنټ ته تاسو ته دکانونه ښایو څلور په دې کې دکانونه دي. دا یو پکې کولاو دی دې سایډ کارنر د طرفه دا ګوره ډبل سټوري دا پکې ښه کولاو غټ دکان دی. دننه نه پکې دیوال واله شوی نه دی. دوه دکانونه دي. بهر نه زه تاسو ته ښیم څلور د دې شټرې دي. دا هم پکې ګلی ده دا څلور دکانونه دي پکې ښه زبردست او ډبل سټوري کور دی. دا که وګورئ دا موږ سره دا یو دوه درې څلور دا دې ځای پورې دا دکانونه دي ټوټل او دا د دې دویم سیټ ته فرنټ ته کارنر دی. دا بالکل دکانونو سایډ شو کارنر خو کولاو ګلی ده. راځئ زه تاسو ته بل د کور فرنټ ښیم. دا به وګورو دا سره بالکل راځي. دا بله ګلی دی. دا کارنر کور دی. دې سایډ ته که تاسو وګورئ دا کور دی ډبل سټوري ډېر وی آی پي لوکیشن کې جوړ دی او ډېر ښایسته کور جوړ دی. دا که موږ کور ته څنګه انټر شو دا کارپوش دی ښه کولاو غټ یعنې 20-22 فوټ کارپوش دی ښه اوږه ده. دې سره دې سایډ ته موږ سره ګیلري ده او کولاو هوا دپاره. او که دې طرف ته موږ وګورو دا لیفټ سایډ ته موږ سره ډرینګ روم دی. ډرینګ روم نه به موږ رادننه شو. ډېر ښایسته او زبردست جوړ دی. دې کې د شورو نه دا کړکۍ ده موږ سره ښه کولاو غټه کړکۍ ده او دا پکې سیلینګ دی. سیلینګ ورک پکې شوی دی. دا پکې دروازه ده د لرګي اوریجنل دروازې دي زبردست دی. او دا لاندې ماربلو ته وګورئ ښه وی آی پي ماربل عام کار پکې نه دی شوی. ښه زبردست کار شوی. دا پکې دی کې دیوال کې دا ښه مزیدار سیټینګ شوی دی والپیپر والا او دا بره سیلینګ دی. موږ سره موږ بیا داسې لاړ شو وګورو دی کې دا ټي وي لانچ دی. ټي وي لانچ کې ښه زبردست دا نوی ډیزاین دا پکې موږ سره دا دی کې خپله المارۍ ده. دا پکې دلته کې سامان موان ږدلی شي. دا ټوټل ښه زبردست ډیزاین سره بیا پکې دا شوی دی. دیوالونو کې ډېر زبردست ډیزاینونه جوړ شوي دي. بره سیلینګ موږ سره ډېر زبردست دی. دې لاس ته که موږ وګورو کچن دی ډېر ښایسته کچن دی. په دې کې زبردست المارۍ د لرګي کار چې دی ډېر مزیدار شوی دی. لکه دوه کلرو کې شوی دی. یو خړ کلر کې دی یو سپین کلر کې دی. دا به تاسو ته انشاءالله ډېر په اسانه سره او دا وګورئ پکې دا ټوټل ټایل لګېدلی دی چې یعنې کچن کې صفایي مفایي کېږي چې اوبه دیوال ته نه لګي. دغه موږ راشو لاندې پورشن کې دکانونو سره دا یو بیډروم دی. یو پکې دا کمره ده ښه مزیدار. په دې کې ښه ښایسته دا ډیزاین شوی دی او ورسره چې دا المارۍ ده ښه زبردسته غټه المارۍ ده. دغه پکې بره سیلینګ دی او دا لاندې ماربل ټول کور کې یو شان لګېدلی. دا پکې کړکۍ ده غټه ګیلري ده ښه مزیدار او دا ورسره واشروم دی. دې ځای کې ورسره چې دی نو دا موږ سره سټور دی. دې کې سامان ښه غټه هغه ځای پورې یعنې کې دا ټوټل سټور دی. دې کې سامان ږدلی شي فالتو. دا پکې واشروم دی ښه زبردست واشروم دی ښه کولاو او ښه مزیدار. دې سره که موږ بیا داسې وګورو بره پورشن ته لاړ شو نو بره پورشن بیا د دې نه ډېر غټ دی. بره پورشن د دې نه بیا ډېر غټ دی. کولاو دی ځکه چې هغې کې دکانونه لاندې نشته. دا سیړو باندې ګریل لګېدلی سټیل اوریجنل کار شوی دی ښه مزیدار او دا سیړی دی ښه زبردست دی. دوه کلرو کې ماربل لګېدلی دی. دې کې دې ځای نه دا دویم پورشن سټارټ کېږي. دا ورسره چې دی ټیرس دی. دې ځای کې ناستې دپاره ښه زبردست دی. دغه کړکۍ ده او دا سټیل ورک شوی دی ټوټل سیلینګ هر شی هر کار. دا په دیوال کې چې دی نو ښه زبردست ډیزایننګ شوی دی. دې ځای نه که دا ته موږ وښیو دا یو مارکیټ دی. صرف یو مارکیټ سره بیا مین روډ دی. مین د میا روډ دی. تاسو ګورئ دا ټریفک ښکاري. دا شیشه کې دننه دی. دغه وګوره دې کې سکول کالج هر شی موجود دی. مین پټرول پمپ دا موجود دی. بره نه درته ښیم بیا. راځئ موږ دلته پورته مین ته انټر کېږو. دا موږ سره یو ښایسته ټي وي لانچ په دې کې راځي. برني پورشن کې دا په دې دیوالونو کې ډیزاینینګ شوی دی. دونه زبردست کار محنت سره شوی دی چې په دې پیسو په دې
علاقه کې د سیسیز بالکل نه ملاويږي دا وګورئ دا بلفونه وګورئ هولډر هر شی بالکل یعنی کې دغه پراپر ترتیب سره دا زبردست کار شوی دی دا پکې دلته کې بیا کچن دی او خو وی آی پی کې ځکه کچن چې دی نو ټوټل کور دارمدار په کچن باندې ځکه دغه هر شي خاصه پخېږي په خولو لپاره زنانو لپاره دا پکې ټوټل ټایل لګېدلی دی لاندې طایل دی او دا دې ځکه دا سایډ ته دا ټول دا پکې الماری کار شوی ښه زبردست دا د دې دوه فایدې دا دي چې دې ته دا کارنر دی د هم یعنی کې کړکۍ دی وته او هغه سیټ تم دی دا ټي وي لانچ ته ټي وي لانچ کې بیا د لرګي کار شوی دی مزیدار او ډېر کولاو ټي وي لانچ دی مزیدار دا پکې یو بیډروم دی د بیډروم کې دا وګورئ هر کمره کې هر ځای کې ډیزاینینګ شوی دی دا د دې خوبصورتي چې دا ډبل کېږي په دې وجه سره او دا سره بره سیلینګ دی دا سره ښه غټې کړکۍ دي ښه مزیدار دی ښه ارش دیوالونه مکمل ډبل دي ګیس فټینګ په دې کې شوی دی ټوټل کور کې او بجلی فټینګ شوی دا سره واشروم دی دا واشروم دی زبردست دا وګوره ښه صفا سوتره لا استعمال شوی نه دی بالکل نوی دی په دې کې دروازې دي دا استاد ته بل بیډروم هم زه نه بلاړ شو دا ټي وي لانچ شو دا مو سره ښایسته بیډروم پکې یو بل دی هر بیډروم سره یو اټیچ باتروم او کړکۍ هوادار لپاره دا ډېر زبردست دی دې کې که ته وګورې دا پکې ښه مزیدار ډیزاینینګ شوی دی دا پکې سیلینګ شوی دی او هر شی فټینګ پکې دي دا وګورئ که د ګیس والا سیسټم پکې شوی دی دا ګیس صرف میټر لګېدل او دا چې دا آن کې دا ټوټل کمرو کې دا شوی دی سیټینګ دا سره موږ سره دې کمرې سره اټیچ باتروم دی دا پکې اټیچ باتروم دی ښه تقریبا 7 8 فټ پکې ټایل لګېدلی دی تاکې دیوالونه چې دی ته اوبه ونه لګي هر سامان پکې فول دی او دا پکې انګلیش شیټ دی نور کې انډین سیټونه دي ځینې کې او دا پکې انګلیش شیټ هم اویلیبل دی اوس په تاسو ته زه یو بل چې دی نو بیډروم پکې وښیم یو دا پکې ډایننګ روم دی دې کې د میلمه لپاره روټۍ موټۍ دې کې هم د ګیس سیسټم شوی دی دا پکې ښه زبردست او یو پکې موږ سره بیډروم یو دا دی ښه زبردست بیډروم دی پکې دا دې کې هم ډیزاین شوی دی هر شی شوی دی دا پکې واشروم دی دغه دروازه هغه طرف نه هم ده او د دې طرف نه هم ده دا پکې کړکۍ ده شاته ګیلري ده پکې ښه زبردست غټه او دا سره واشروم دی یعنی که دې کې هیڅ کمی پیښې نشته یعنی که څه سیز پکې داسې ای چې نه لګول او نه لګي هغه لګېدلي دي هر شی پکې لګېدلي دا پکې کاڼی لګېدلی دی کاڼی لګېدلی دا د اوبو نه هم بچ کوي او د دوړي نه د خاورې نه د دیوالي نه بچ کوي ډېر زبردست سیسټم تاسو ته زه دا بل دروازې نه درته وښیم دې ځای نه دا یې دروازه ده دویمه او دا که دې ځای نه موږ دروازه چیک کړو دا پلایي دروازه نه ده اوریجنل دروازه ده لرګي والا راځئ تاسو بره درېیم پورشن ته بیا وځو درېیم پورشن باندې موږ سره یو غټه مونټي جوړه ده دا اور سټیل کار دی لاندې نه والا ټوټل اخره پورې سټیل کار شوی ښه زبردست درېیم چت دا ښه زبردست سټور دی کمرې په ځای استعمال شوی سټور هم یعنې کې اسبابونه یا پیټۍ میټۍ سامان پکې ږدي ډېر زبردست سټور دی ښه دا درېیم چت دی درېیم چت باندې دا غټ سټور او زبردست دا آبادی ده ټول آبادی منځ کې دی کمرشل ځای دی دا څلورو دکانونو سره دی کارنر ډبل سټوري او مین روډ دی دا تاسو مین روډ لیدی شئ بالکل دې سره خوا کې دا ګاډي دا سیده صدر ته ځي راولپنډي صدر ته دا سیده دا روډ تللی دی دا سره پټرول پمپ دی که مین تاسو وګورئ دا مین پټرول پمپ سره دا څنګه راتاو شي دا پیله دا یو مارکیټ دی مارکیټ سره پیله دا کارنر کمرشل کور دی دغه ګاډي دي د سیم دي دا بالکل صدر ته ځي صدر 22 نمبر کمرې سره درېیم چت باندې دا واش دا ورسره باتروم دی ښه زبردست فل تیار دی صرف د دې چې دی نو استعمالول پکار دی دا استعمال شوی نه دی آبادۍ کې موږ وګورو آبادي ورسره بالکل فل څه داسې غیر آباد ځای کې نه دی دا بالکل فل آباد ځای کې دی آبادۍ په منځ کې دی آبادۍ څنګه انټرس شروع کېږي د هغه کې مین لوکیشن کې دی په سایډ باندې دا سټیل لګېدلی ټوټل د سیفټي دپاره ښه زبردست سټیل لګېدلی آبادۍ منځ کې دی او ډېر مناسب ریټ باندې دی دې کې به زه تاسو ته اخره کې دا ووایم چې د دې قیمت چې دی قیمت یې ډېر انتهایي مناسب دی د دې 2.5 کروڑ ډیمانډ دی 220 پورې به دا فاینل ملاویږي د رایټ ټایم پراپرټۍ په
تر سره ان شاء الله تاسو رابطه وکړئ لازمي به تاسو سره ډیسکاونټ کیږي لازمي سپیشل ان شاء الله. السلام علیکم.